باباجی دا راته وایا واقعي جنت ګول ډېر خولي نوم دي او خدای واقعي په حال موږ ټول په جهنم کې ول چې ګرمي سي واده بنګای ډېر زیاده سي واده دا راته وایا تاسو دغه لک پیاز لک دغه سبزی مراسم دي په 100 روپیه راواز تل دی دغه 100 روپیه غلسی دي خدا بازار کې سړیا چې موږ جوړ کړه نه د لاس سره دا شا سره کړه خځي بنګای ډېر غلط زیاته خځي مطمئن دي د موجوده حکومت نه کنه نه مطمئن دار دو چې عمران خان د حکومت مطمئن وای تاسو نه هغه هم مطمئن نه وو هغه موږ ته مخ خبر کړل جی اوس ولوم ورکو نو بچي بچي چې نه هغه وزيات یا دي او دبل سره چلو ریشي جوړ خاصي او د لوډ شډینګ دلته څه پوزیشن ده یو چې ته هو ډیر دې دلته ډیر زیات ډیر زیات ته خاصي او دار دو وای چې دلته کوم مشکلات درته نشته نور مشکلات دا غدي چې موږ غي د مزدوري کوو جی اوس 100 روپۍ دی اړي مزدور غریب اوس او اوس 100 روپۍ باندې کلو غړي دي او مکه مزدوري دا اشه رمنو خوندا داس به 100 ډالر مزدور بخپل مزدوري کوو جی کټای کا کوم دی په چتونو جی جی نو 500 روپۍ دی اړي دا پکې خو سکی دي اوس 100 روپۍ باندې بخپل بچی پاله کنه رو رزو کوي تاسو افغان روپۍ به سره وړ وړ بچی نه دي جی هغه اوس رانه لګی نمبر پوښی بابا جی ډیر زاد شکریا دا کوم واقعي د منګای ډیر زاد منګای ډیر عمران خان جره غنا 1 نمبر سړی دی 1 نمبر 1 نمبر ډیر زاد شکریا جی